بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه ملک اسماعیل تاسو ته ستړي مه هرکلی وایم. کتونکو، نننی خیبر واچ زما لپاره هم او ستاسو لپاره هم ډېر زیات مهم دی. تاسو ګورئ جي دا ټال دی او هر والدین غواړي چې د یې ماشومان د لوبې وکړي او په دې ټالو زانګي دغه خوینداړې دی په دې باندې روغپوهېږي او د انساني صحت لپاره چې څومره مهمې دي کمې لوبې دي دغه ټول د دوی ماشومان وکړي. نن درته جي هغه ماشومان ښایو چې کم په دې ټال باندې نشي زانګلی په خپله باندې، په دې خوینداړې باندې خپله نشي ښویېدلی، یا چې نور څومره هم د انساني صحت لپاره مهمې لوبې هغه نشي کولی. ولې نشي کولی؟ ځکه چې هغه خو ماشومان دي او د والدینو د غفلت له وجې د پراپیګنډو له وجې حفاظتي ټیکې او 2 کترې څاڅکي خپلو ماشومانو ته ونه لګي او دغه خپل ماشومان عمري او جسماني معذوره کړي. بیا یې دغه شانتې په سکولونو کې واچي، بیا د هغې د سهولت او د حفاظت لپاره کار هم کوي. ننني خیبر واچ کې درته ښیم یو څو داسې وړې ماشومان د هغې سټورۍ چې کوم معذوره دي، د چا ژوند چې د دغې د 2 څاڅکي کترو له وجې نن خراب دی، ځکه چې په وخت یې دغه څاڅکي ورته نه دي ورکړې یا حفاظتي ټیکې ورته نه دي لګېدلې، ژوند یې ډېر په لړزان تېرېږي. دا یو څو وړې سټورۍ درته ښیم ننني خیبر واچ کې موږ سره وکړه. کتونکو د کمرې ته رادننه شوم او تاسو ګوره چې بلا ګلونه ناست دي او دغه ګلونه دي که چېرې دا روغ وو اوس هم د خپل وطن او د دې ملک لپاره څه ناڅه کار کوي او دا بیا هغه ماشومان دي چې دې همت نه دی بایللی، د دې والدینو خپلې غلطۍ منلي دي، اوس دغه ماشومان دلته کې د سبقونو لپاره راولي. خو دې هغه والدینو ته ښیمه چې کم د دغې پولیو د 2 څاڅکو نه انکاري دي، کم چې نه غواړي چې زموږ ماشومان دي د نورو ماشومانو غونته کې روغ رمټ په صحت روغ شي. صرف دا 2 ماشومانو 2 خبرې ورته ښیم چې دې ماشومانو په زړه باندې څومره امیدونه او دې ته دا پته نشته چې زموږ دا حال د چا د وجې شوی دی. دلته کې تاسو ګورئ یوه ماشومه ده او بچې ته راپاسه ته تاسو وګورئ لږه شانتې به ګرځئ چې دا خلک تو ویني. دا ماشومه دي چې ګرځي لکه دا به نه غواړي چې زه د نورو خلکو په شانتې روغه وګرځم یا د دې په زړه باندې به خواهشات دي. بچي نوم دې څه دی؟ عظما. دا خپل یې څومره مودې راځي خوږ ده؟ ورکوټي والي نه. څه به جوړېږي چې خپل دې روغه وه نو بیا به څه جوړېدې؟ مې څه ستا نورې ملګرې لوبې کوي هغه روغ دي؟ هغه روغ دي او ستا دا خپه ته هغې ته خفه کېږې؟ کتونکو دې ماشومې ته تاسو وګورئ ګل دی خپلو چې د دې کمې ملګري دي هغې ته خفه کېږي هم، خو چونکې د خپې مسله ده او هغه د پراپیګنډو ښکار شوې ده نو نن دا د دې د خاموشتیا دا ډېر جوابونه لري. زه یم چې کم خلک انکاري دي نو هغې د دې جواب ورکړي. دلته کې یو بل ماشوم ناست دی بلکې ځوان دی. ته څنګه یې وروره؟ ښه یم. څنګه څومره وخت راسې بیمار یې؟ د وټکوالي نه. ورکوټي نه. که روغ وې نو څه به جوړېدې؟ بس ډاکټر ملګري دې روغ دي که هغه هم دغه شانتې دي؟ کلي کې روغ دي. هغه ملګري چې ویني هغې لوبې کوي او ته ورته په ویلچیر ناست یې؟ بلکل احساس راشي خفه شم. څه ویل غواړې هغه خلکو ته چې کوم دغه د پولیو څاڅکي نه لګوي یا دغه نور حفاظتي ټیکې نه لګوي، څه ویل غواړې؟
زه وایم هر بچو ته ټیکې کوئ بیا پولیه ضروري ده یعنې معذوره وئ او داسې وایي بلا کیسې دي کتونکو دلته کې یو بل ورکوټې ماشوم ناست دی او د ده خپې کار نه کوي که نه دي ته څنګه خبرې کولی شي نوم دې څه دی څه اویسا سویم کې سبق وی او ستا کم ځای خوږ دی خپې د کار کوي د دې ماشوم ګناه څه ده کتونکو دې خو نه دی خبر چې زه به غټېږم زما په مستقبل کې دا خپې د ده نشته او په بچپن کې چې کوم د لوبو ټایم وي واړه په کوڅو لارو کې لوبې کوي خو دې دلته کې په ویلچیر ناست دی صرف دې ماشوم ته وګورئ نشته را سره کتونکو دلته یو بل ماشوم هم ناست دی هغه سره هم یو دوه خبرې کوو ته څنګه هلکه کښېنه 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 نوم دې څه دی ابوذر ابوذره ته د پولیو څاڅکي دي نو لګولې نه نو ستا ته څه مسله ده یو لاس یو خوا مې پالج والې پالج والې ده او سبق پې سویم کې ون کې نو دا ولې تا ته څاڅکي دي نه لګولم ملګري دې روغ دي نو څه وي اوس د مور پلار څه وایي چې لکه تا په وخت یې ته څاڅکي نه لګول پهله به نه بوتلو ما کلي کې وه او اوس راغلي وو اوس یې نه لګوي اوس درته لګوي نورونو ته هم نه لګوي نورونو ته یې راله لګولي دي او ملګري دې روغ دي ټول هغې چې لوبې کوي ته ورته خفه کېږي ته څه وایې هغې ته چې لکه دې دا منډې وایي او زه دلته په هغه باندې ناست یم زه هم ورسره لوبې خو د هغې په شان به نه شي کولی څه به جوړېدې ډاکټر او خلکو ته به څه وایې چې د پولیو څاڅکي لګوه څه وایې خلکو ته څه وایې چې کم خلک څاڅکي نه لګي مې لګوه نو زما په شانتې به یې که نه کتونکو دا بلا سټورۍ دي دلته کې تاسو وګورئ چې دا زموږ د قوم مستقبل دی او زموږ مستقبل دنیا کې هر ځای کې دغه وایرس چې کوم دا ختم شو دغه پولیو ختمه شوه خو ما پاکستان ته خلاص نه شو ولې ځینې عناصر دي نه غواړي چې دا تکړه قوم په دنیا کې خپله نامه پیدا کړي د دې همت ته زه سلام کوم چې لکه د بیمارۍ هم ښکار دي خو بیا هم حوصله نه بایلي دلته کې راغلي دي او دغه خواهشات چې ډاکټر به جوړېږم څوک وایي زه به انجینیر جوړېږم بله کم از کم د والدینو ته زه سوچ کوم چې دوی ولې ځان نه دا خپلې مټې کټ کوي بچي خو مستقبل دی دا خو ستاسو مټې دي دلته کې یو بله ماشومه ناسته ده بچې ته ستا نوم سره ښه دا کتونکو چونکې دلته کې د پولیو مریضانو سره نور هم چې کوم وي ټیکې نه وي لګولې شوې ورته نو هغه بیا مختلفو بیمارو ښکار شي دا یو بله ماشومه ده خبرې نه شي کولی نو د دې هم په اړه کې بلا سوالونه وي د معاشرې ته به ګوري زموږ د خولو ته به ګوري چې دا خلک څه وي خو چونکې خبرې نه شي کولی څه خو داسې سرجي څه خو به داسې ووایي چې لکه غونته کې هسې خپل اواز دی چې خلکو ته پته ولګي چې دا غوره کتونکو دلته یو بل ماشوم به ورته ځکه ووایم چې لاس هم کار نه کوي خپل کار هم نه کوي ډاکټر صاحب راسره هم ولاړ دی نوم د څه دی قربان طلحه طلحه سویم کې سبق وی وم کې سبق وی ستا کم ځای خوږ دی دا
زما یو پټ یو لاک کار نه کوي یو په مې کار نه کوي او پټې مې کمزوري دی پټې دې کمزوري دي او نور ملګري چې ستا کم دي نو هغه صحتمند دي که هغه هم ستا غونده کې کمزوري دي په کلي کې هغه روغ روغ دي ډاکټر صاحب موږ سره موجود دی زیاتره که موږ وګورو نن سبا خو په د پولیو چې کوم ویکسین دی دې خلاف خو یو ځینې عناصر دي پراپیګنډه جوړه کړې ده او اوس خو پکې دي د پولیو لخوا ویټامین ای ویکسین هم استعمال دي څه فایده ده او دغه چې کم خلک دغه څاڅکي نه کي دوی ته څه نقصانات دي ښکاري ده داسې کار دی چې لکه اوس د پولیو ویکسین دي یا که د کرونا وایرس ویکسین دي دې کې مختلف پراپیګنډې خلک خوري چې یاره لکه بیماری نه راغلی نو د هغې علاج نشته نو دا خو مختلف خبرې دي لکه اوس مثال په طور یو سین دی او هغې ته ته وټه کوې نو دا سین چې راشي وروسته ورته وټه بیا کوه که نه خو دا خو زموږ د خلکو ناپوهي ده لکه دغه دی اوس مثال په طور زه اکثر خلکو ته وایم چې خلک وایي یار چې د دې کرونا دا ویکسین وکړو که ونه کړو اوس د پولیو ویکسون چې ته ونه کړې نو بس دا وایرس په راځي او په دې ماشوم باندې به اثر کوي ډاکټر صاحب که وګورې د حکومت لخوا خو بار څومره کمپینونه وشو په دې پورې چې د ضلعي انتظامیې تاسو غونته کې ډاکټران د دې نه علاوه چې کم سماجي شخصیات دي په خپله باندې هغه ویټامن او هغه څاڅکي په دې عمرونو ورته ولګول چې خدای ته وګورئ چې د دې پراپیګنډو نه وړي ځکه چې دا ماشومان تاسو ګورئ دا مستقبل دی دا د بچپن نه د مور او پلار د غلطو له وجې د خاص کر زه به مور له دې کې زور ورکمه چې یا مورې ته خو په خپل ژوند باندې خفه کېږې 2 څاڅکي د پولیو څاڅکي کم از کم د ماشوم ته وکړه چې نن خپل مور په دې حالت کې د خپل زوی وینې زه یم هغې به ډېر ټک شوي نو ډاکټر صاحب خبرې به تاسو نور هم کوو تاسو به راسره خو دلته کې زه وایم د والدینو ته یو 2 ماشومان نور هم ښیمه چې یوازې د پولیو ویکسین نه دي دې نه علاوه چې کوم نور حفاظتي ټکي دي هغه هم د ماشومانو لپاره ډېر ضرورت دی ځکه ماشوم خو په خپله نه پوهېږي چې د دې نقصانات څه دي د دې فایده څه دي تاسو خپلو بچو ته د پولیو دغه 2 څاڅکي او د حفاظتي ټکي چې کم دي دا ټول ولګوئ نو بیا به ستاسو بچي دغه شان صحتمند وي څنګه چې دا عام خلک دي چې چا په دې ملک دپاره نوم روښانه کو څوک چې په منډه باندې ګرځي دا یو بل ماشوم ناست دی ورکوټې ماشوم دی دا هم د حفاظتي ټکو له وجې د نه لګېدو له وجې نن دا حال دی ته خبرې کولی شي نوم دې څه دی نوم څه دی زه وایم چې صرف د کتونکو ته ښیم چې داسې ستاسو بچي بیا دغه شانتي شو که نه کم چې دا پراپیګنډو باندې یقین کړي نو بیا به ورته احساس وشي دې خبرې هم سمې نشي کولی څه درځي ووایه نه اوس چې کور کې مور ګوري کور کې پلار ګوري نو بیا به ورته احساس وشي چې دا زما زوی دا دلته کې ناست دی ته یو بل ماشوم ناست دی نوم دې څه دی فیضان فیضانه سویم کې سبق وی ټوکې ستا څه خوږ دي په کار نه کوي او د څومره وخت راسي کله نه دی په کار نه کوي مخکې لکه چې تا ته یاد شي بس خپل کار نه کوي او ستا نور ملګري چې کم دي هغه روغ دي ارور مې پکې بیمار دی هغې دا وخت وینه خېږي او دوه خوریانې مې سمې دي هغې سمې دي او ته منډه تړله سم نشي کولی بس به کرسۍ ناست یې کمه سټوري به درته کتونکو ښیم دلته کې بل ماشوم دی ته څنګه یې یم څه لیکې دا څه دي دا چله او دا بوټ بوټ چنتلو
ما یو پکای نه کوي او یو لاس کار نه کوي نه دا په ماته وه دا ماته وه کتونکو زه صرف وایم چې لکه بس دې ماشومانو ته وګورئ چې دلته کم ناست دي دا په څه کم دي جي خو صرف لکه دا خو ماشومان دي ته خو دا پته نشته چې موږ به په مستقبل کې څه بیماري کوو ورځ د قیامت به دا ماشومان د خپل والدین د ګریوانه نیسي چې یا مور یا پلاره مونږ ته خو پته نه وه مونږ خو ماشومانو کم از کم تاسو به راته حفاظتي ټیکې لګولې وې کم از کم د پولیو دغه ویکسینو په دغه پراپیګنډو هم یقین نه کړو نن وګورئ جي ګلونه ناست دي خو دا هغه ګلونه چې کم مړاوي شوي دي کتونکو په دې خصوصي دغه د خیبر واچ خپرونه کې سپیشل ایجوکیشن کمپلیکس چې کوم ډایرکټر دی هغې سره موجود یم او صرف یوه پوښتنه ډایرکټر صاحب نه ځکه چې د دوی ژوند د دې مختلفو د معذورتیا چې ښکار دي سپیشل ماشومان چې څه ته وایي په دې کې د پولیو د ویکسین چې نه لګوي کوم نه دي لګې شوي هغه ماشومانو ته هغې هم پکې دي دې نه حفاظتي ټیکې چې چا نه دي استعمال کړي هغه ټول ماشومانو سره د دوی ژوند دي د یو پلار په حیث د یو استاذ په حیث تاسو په مردان کې مونږ کتلي دلته په پېښور کې دې ماشومانو سره ستاسو ډیلینګ وي مشکل به هم درته ډېر وي خو هغه والدینو ته څه وایې کم والدین چې خپلو بچو ته د پولیو دغه 2 څاڅکي نه ورکوي د حفاظتي ټیکې خپلو بچو ته نه لګي څه ویل غواړي هغه والدینو ته زه به دا ووایم چې چونکې زموږ خو کار د ټول معذورو سره دی موږ سره 4 قسمه معذوره دي په دې کې یو چې جسماني کم معذوره دي هغې کې اکثر پولیو پیشنټس دي هغه پولیو هغه وجه دا ده چې په هغه وخت کې هغې ته کترې نه دي اچولې شوي هغه وجه باندې هغې معذوره شوي دي نو موږ خو والدین ته خواست کو بار خواست کو بلکې ټولو چې کوم سوره مطلب دی زموږ والدین دي او سوره په نارمل سکولونو کې دي چې کم از کم دی ماشومان ته پولیو کترې ضروري دي ځکه چې دا د دې د حفاظت ذریعه ده او بغیر د دې نه د دې مطلب دا لکه داسې ده چې یو انساني ډال دی دې دپاره د معذورۍ نه د بچ کېدو یو ډال دی او دغسې دا د دې د راتلونکي ژوند دپاره یو ډېر ضروري شیز دی نو پولیو کترې ډېر ضرور دي کتونکو یو کور ته تګ او دغه ماشومان تاسو ته ښودل نو موږ د خیبر واچ ټیم دا کار وکړو چې دغه ټول ماشومان هم درته یو ځای ته راغونډ کړو موږ وی چې تاسو ټولو ته پته ولګي چې څومره په مشکل سره دا ماشومان بیا ژوند تیری دلته کې یو کلاس روم دی او تاسو کتی شئ بچی نوم د څه دی کتونکو دا ځینې ماشومان پکې خبرې نشي کولی او ما ته ښه پته ده چې دا خبرې نشي کولی خو زه بیا هم تاسو ته ښیم چې کم از کم تاسو لږ غونډه کې را سترګې کولو شي د دوی نوم څه دی میډم مهرین څه مسله ده میډم دی ملټیپل ډسیبلټیز دي فزیکلی هم هغه ده کرپلډ اور سپیچ پرابلم هم دی څه وایي هغه والدینو ته میډم تاسو خو یو ټیچر هم یې مور به هم یې چې کوم خپلو بچو ته حفاظتي ټیکې خاص کر د پولیو دا ویکسین دا نه لګي څه ویل ورته غواړئ زه دا ویل غواړم چې یو صحتمند دماغ چې دی هغه صحتمند معاشره قایم کوي اور صحتمند معاشره قایم کولو کې د میاندو د مدرز ډېر غټ کردار دی ځکه چې کوم پرې مدر خپله صحتمند نه وي نو هغه به ماشومانو څه خیال وکړي کم مور چې دا هغه ذهني صحتمند وي ډیفینیټلی شیل گو فار دیز ویکسینز پولیو ډراپس چې دی اور پولیو ویکسینز چې دی هغه چېرته مه مس کوئ ټل 5 ایئرس څنګه چې دا هغه دی هغه به تاسو پوره کوئ هر صورت کې کتونکو تاسو د میډم شازیه خبر واورېدې 2 ذمهوارې دي جي یو خو دا خپله مور هم ده دویم دا ټیچره ده او د ټیچر هم روحاني مور پلار وي ټیچران چې څومره وي ځکه چې دا ټول دغه د حفاظتي ټیکې چې کومې دوی ته لګولي کېږي په وخت باندې کم چې د پولیو ویکسین دي که دا په وخت باندې دوی ته لګېدلي نو نن به دا د دې بیمارو ښکار نو دلته کې وګورئ چې یو وړه ماشومه ناسته ده تاسو صرف دا ماشومه ده دا به هم په اړه باندې بلا ارمانونه لري
چونکې بیماره ده او د دې ټول سوچ دا دی چې زما لاس به کله ټیک کېږي زما خپه به کله ټیک کېږي او باوجود د هغې د دغې بیمارۍ چې نن دلته راغلی او سبق کوي. بچي نوم د څه دی؟ راهیله. راهیله ستا لاس خوږ دی؟ او دواړه لاسونه که یو دوانه او خپې دوانه. که ته روغه وې یا اوس به څه جوړېږې ته؟ د ډاکټره. ډاکټره؟ د څه ډاکټره به جوړېږي چې کم د مزدوران دي د دې ډاکټره به جوړېږي؟ او ملګري د روغې دي که هغې هم ستا په اند بیماري دي؟ روغې دي. کم خلک چې دا ویکسین نه لګي دا پولیو ستاسو کې نه څه به ورته؟ دې سره کتونکو خبرې بیا ختم شي ځکه چې هغه به څه ووایي هغه په خپله باندې ماشومه بیماره ده هغه خو په خپله باندې د لاس هم کار نه کوي خپې هم کار نه کوي. دلته کې بل یو ماشوم ناست دی او ښه سیریس ناست دی غوسه ناست دی. نوم د څه دی؟ سمیع الله. سمیع الله څه به جوړېږي؟ ډاکټر. ټول به ډاکټران جوړېږي؟ ډاکټر ولې جوړېږي؟ خلکو علاج وکړي د خپلو ملګرو به علاج کوي چې ټول تا سره ناست دي پیسې به ته اخلې هسې ول علاج کوي. ته څنګه یې لکه ښه حاجي نوم د څه دی؟ ابراهیم. ستا خپه اوږده که لاسه؟ سپی غوندې ولاړه. زما چې دلته یو ماشوم سره خبرې کوي واړه ماشومان دي او ماشومان خو هسې هم ګلونه خو دا هغه ګلونه دي چې کم د بېغورۍ له وجې د ناپوختیا له وجې د والدینو مړاوي شوي دي. د میډم د یو مور په حیث باندې څه ذمواري د والدینو جوړېږي او څومره ګران وي دوی ته دغه زده کړې ورکول دوی ته ژوند ښودل ځکه دا خو د چا د غفلت له وجې د ژوند د تلي دي. د یو مور په حیثیت زما خپله آګاهي دا ده چې داسې ماشومان د بل د مرهونې منت نه د بل د محتاجۍ نه پکار دي چې موږ دوی له پولیو کترې په وخت ورکو ځکه چې دې کې ډېر ماشومان داسې شي هغه ډم اینډ ډف شي ډېر هغه فزیکل هینډیکیپ شي موږ سره او بعضې ویژولي هم شته دي موږ سره نو د دې په دوو څاڅکو باندې د دې ژوند جوړېدی شي. ډېره مننه کتونکو تاسو د میډم دغه خبرې واورېدې او ډایرکټر صاحب خبرې هم تاسو واورېدې چې لکه کم کار یا کومه ذمواري چې په کور کې د مور او پلار جوړېږي هغه د بل چا نه ده. دا وګورئ جي دې ماشومانو ته وګورئ که تاسو غواړئ زموږ ماشومان هم دغه شانتې د بل محتاج شي نو بیا ټیک ده یقین کوئ د خلکو په خبرو باندې. کتونکو ننني خبرواچ کې تاسو وکتل چې بلا ماشومان د قوم مستقبل ګلونه وړې وړې ماشومانې چې کم دلته کې تعلیم له بیا راغلي وو ټول هم یو ځای ته راغونډ کړم او صرف د هغې هغه لږ شانتې تکلیف مې درته وښو لږ شانتې ژوند مې درته راخلق وښو. تاسو که خپلو ماشومانو ته دغه دوه څاڅکي د پولیو ویکسین چې کوم دي دا ورکړم او غواړئ چې زما ماشومان دې د دې ویلچیر نه بچ شي که غواړئ زما ماشومان دې د قوم د دې خاورې لپاره څه ناڅه کار وکړي نو دغې پراپیګنډو نه ووړئ او خپل ماشومانو ته حفاظتي ټیکې او د پولیو د 2 څاڅکي قطرې لازمي ولګوئ. ملک اسماعیل او زما کیمرمین بصیر اقبال اجازت ورکړي د لوی الله په امان.